لك ذرة وانت سيش. بسم الله الرحمن الرحيم. ديك بسكو ديك دا بايل شوي وغا سيو كولو كولو دا دي فورك انا انفارميشن دا نوشيو بكي انفارميشن نجا خا دي انفارميشن بكي دا دي كانا دا بومكو او بيا بدي خوم كم لگا شابه وصلو كو ها نجاو يو كلاس بدي دي دي در دغل پوشي دا لگ دي او دي خوم كو سوم شابه بيا كوي آسان دي ان شاء الله انفارميشن دا دي لكو در دي كمونغا سوي دي كلو دا سيو كلو بورا وي ايز دي كلو مونغا دا وصل دي كلو صحيح شولا ودا تا سيو كو یو نوم دی ولور که مثال من دلته کې راشه او دلته کې دی ولا دا نوم ورته دی دا څه وشو او د دې ته انفارمیشن تاسو ته وګورئ لکه دا سورو سورو دی سورو نه نه د دې انفارمیشن وګورئ نه دلته راشه او په انفارمیشن کې چې مونږ دلته کې بده کلیک کو نه دې مونږ ته چې پراپرټي سایز دې دور نه ولې دې پیج دې دور دې ورډ پکې سرور دې مثالو او ټوټل منټس پکې دا دي دې او یو شپږ منټه یو لس بجې شروع شوه دي او د ټوډے چې کم دینو او دې کې دا خدمات راکړي چې اپایل مونږ دا ورډ مونږ دې کې کولو کړې صحیح شو لګا نه اوس که چېرې دلته کې شپږ منټه یو لس دې په بس بن شوه دي اوس کدل ته سات شو کنه سات شو ګوره ودا ها نو دلته کې اوس مثال په تور ته پکې سنور چینج دې کړو ګوره تاسو دا څنګه نور چینج په دوه شو خو دلته کې ګوره سیکنډ لا اک من نم سره چی نه ګوره چې کله سد شي کنه نه بتا ته لګ دې کې مونږ اوس چینج دې کړو مثال سوبرالو ګوره ودل ته سد شي کنه او اوس به کې سیو کړتا لا نو اوس چې ته دې په انفارمیشن ګوره نه تا ته بدل دې کې سوې وی بیا پکې په و منټه د پاسه په پوه بجې په یو د بجې پکې یا چینج وغیرہ شي صحیح شو لګا نه دا پکې مونږ سره دا قسمه دا کمانډ نه صحیح شو لګا خا دې د بیا ویری شي ریسنت په موجوده فایل نه ټول رسته مونږ دایو فایل کوم د دې نه مخکې مونږ دایو کړل دې ور پسې دایو کړل دې دا کړل دې څو وغیرہ وغیرہ چې دا څو پسې راځي کنه نو ټول مونږ دکې ور پسې راځي صحیح شو لګا خا په دې کې بیا د لکه چې کم نه کنه نیو نو مونږ نیو د لکه یو نه فایل چې کم نه هغه مونږ داسې دا کولو شو لګا دې درشه کریئر شو ا دې لکه راشي مونږ نه فایل نه کولو صحیح شو لګا خبیا چې کوم دی دا سن دا پرنٹ دا موږ ته په پرنټر باندې په پرنټ څنګه ودی دا موږ ته پدې شي کاغذ هم سره هم دا سي او دا به موږ ته سين دا ودی ها ورغا څنګه کنه نه دې به موږ سره په کاغذ هم پدې شي کړ سره دا سي څه شو لګا خبیا چې کوم دی کنه بیا دا سي سيو اند سن نه دې هیلپ فکم نه دې او اپشن چې کوم دی دا چې موږ کله دا پروګرام ټول ختم کو کنه نه دا اپشن نه دی دا بیا اخر کې کوم خوش درځي په موږ دا پروګرام دا ګډ ختم کوي صحیح شو لګا نه اگزیټ سره چې کوم موږ پروګرام نه وځو او ختمي کوي صحیح شو لګا نه دغه څه ګوره پدې کې دا هوم نه وځو هوم مینو مطلب دا کټ کټ وی کار نه کې خیال نه لګا دل لګي اوس موږ لیکلو کو ګوره لګا دل لیکم چې ګوره سره هدو کمپیوټر دا سان دی ها سره هدو کمپیوټر دی لیکم زم چې دا موږ لدی ته کټ کوي اوس کار نه کوي ډیسیبل دی خو چې دا سلیکشن واخلم نو ګوره اکټیو شنه کټ کا نظر ته راشم او دل دوته پیس انت پیس سلیکشن دی واس دل دوته کافی کافی شولا دل دوته پیس وای چې سورو پورې ته پیس کې دا کومره پیس کې نه دا څه شو لگا نه خبیا دی کې دل تک چې کم دی کنه دل تک ګورا سلیکشن دی واس دا لګ وانت کې مونږ ګورا ګورا دا دی وسرو دی کنټرول زد سره انډو کې ها دا لیکل چې کم دی ګورا دل نن دا لګ بورډ کړو دل نه ولا سای سیو او دا څه صحیح سیو شو ٹھیک شو سلیکشن نیو واسو دلته نه چکم نه نګورا نه شو او دلته کرا شي او دلته بیک گراوند نیولا دا څه له اون تکي دا چج اوس مون سره په یو پیج درې قسم فارمیټ شو یو فارمیټ دا شو بل دا شو او بل دا شو اوس دا ما چې دا لیکل چکم دي دا دیم د دې په شان شنو په دې باندې ودرې دو او دلته دا دراوا سره پانګه دلته اون تر سره راخته په دې دو راوسو او دلته کرا شي په دې باندې رااله او دا دراوا وسو ٹھیک شو ہاں انڈو انڈو سر منگا دا واپس کی دے سی صحیح کرا چھ کم کار منکڑے آ منگا واپس ہم واپس کی دے سی ٹھیک شو لگانا پدے کی بیادت تے کی دی پیس سپیشل دا ہو پیس منگا کو مثال سلیکشن کافی دی واغس او دے تے کے سادہ پسا دا دو ایم جنا دل دا پیس نہ کسے پیس کی دے ٹھیک شو لا بیا سلیکشن تازہ سی واغس دا دل تے ندی لا جب بدل کے گورا نتا سے گورا سٹائل بدل چھ دے لکائے کدو ایم چن دا سرا ولا دا سرا دے تو گوری دا سی بدل یا دل دا کرا شئی دا سی بری دی تو بری یا دل دا نوالا گروت سیوا کا غٹی گی دا دل دا نا گروت کم کنی دا کمی گی دا دل دا نا چکم دے کنا دے دا ویری شکورا لور کیس وڑو ٹکو کی بشی ٹولا کدو تا دل دا نویم چنا اپر کیس نگورا غٹو ٹکو کی بشی
کدو ددل د نیم شنا کی پلیز ور لومبی لومبی ټک چکم نه غا اټی یاد دې کرا شټا گل کیس لومبی ټک لړو کی او نور با بیا کټی تا سره ها او زین سنتن کې لومبی ټک غا نور ور ور او کدو تم چ کلیئر کا نګور دا کلیئر شي بیا وتا چې نارمل تاسو نکړ غي اکس په بل د دې نه بولډ د دې رم بولډ کولی شي اټاله پتر سوجيږي انډرلاین دلاندې ته یو لاین نه دي د پاسه پیو کرل لري دې وګوري دې ته سپر سکرپ او سبسکرپ کوي سپر سکرپ او سبسکرپ دالې لکه د دې ته تراشي ها ا د دې ته تو لیکل ګور فاست مثال په تور اس ټي دی ولي کداسي دا اس ټي برو هو دا خیال لري سلیکشن دی وا د دې ته وته وای ګور دا موږ سره ښکته کا دا برکه بیا په دې ته بری شاته او بر ادا کسي دار دي صحیح شو لگا نا ها بیا چې کم دی کنه د تا انډو کې مثال ده سي دې ته موږ راځو صحیح شو لا اوس په دې کې دل دګي چې کم دی دل دګي وته تو ګورا د دې نه موږ د دې نه کلر یا سایز ورځ سي بدل کړي ته وري اوا سي په دې کې بیا مختلف قسم دل کې اوټ لاین ولا بدل ځای سي بدل مصري ٹھیک شو ها دل دګي چې کم دی نو ګورا شیډ وته راولې دل دګي وته د لاندې کلر راولې دل دګي دګه دلاندې وته موږ سره وګورو ګور داسې وته درا اوسې دې ته ګور دلاندې وته نور نور نه راځي بیک گراوند ولې چینج کې دل دراشه دلاندې بیک گراوند ولې داسې چینج کړه داسې ولې چینج کړه دې ته ګور لګون تک خد دې کې دلاندې بیک گراوند ولې دې درم چینج کړی ها شروع درا ولې برو درا ولې ګور تا سره نه کس جوړه دي خد پاسه کلر د پاسه کلر د شنه نه کنه شنه زم چې نه دل دګي راشه او دل دګي وته وای ګور مثال دل دګي نام لدا سي ها یالو راول نه ګور یالو وشي صحیح شو راکره نه دا پکې دا پکې دا دوه کمانډ دوه دوه کلاس شو نه نو سبا کې هره ان شاء الله کې جون دي کنه پیراګراف او دی بارډر کې ان شاء الله لګي به هره ها